لك دابا طلعت انا بريواتيار وديك يخو بيسيم ديار شي دابا تا جانا بريواتي سو شتمنا اسنا چارا دا دلتي و زمان دا سبا چاكي عجيب كي واتي و واتي وريدا او زدي زين خبي و بحث شاركيا لوکا چې تاسو یې به دا چا غریب نه پریوتی یار وزا دریا وازا سنت طریقہ دا چې دریا وازا دې وکړل کنا نو به دا پیسې پتا حلال شي خو کوشته دی نو دا د چا دی دا د چا دی او دا د چا دی دا زمان پیسې به د کم غریب نه پریوت یاره کاش چې په دې باندې م لیکلی وی که نه چې دا د پلانکي کس نه پریوتې دي لکه پخوا زمانه کې به چې چا ګناه وکړله او په دروازه به ورته ولیکلی شولو چې ده ګناه وکړله د کس دا ګناه وکړله خو زه یا به چېرته غریب کس له ورکوو او یا به چېرته جومات کې ورکو الله دې په هر یو غریب باندې او په خپل مسلمان باندې خپل رحم وکړي په اسلام کې دادی کنه چې یو شیز اومنځې کنه او چې چا واده کړی هغه له به ورکوي کور ته را لنی دی راوستي بس بیا خو پاکستان حق نشته ځکه چې تالې نه تکړي چلا تالا تالا او دام دام را غلی دی په اسلام کې چې چا واده کړی هغه واله مقصد نه ولې کولو تالې وکړې دی وخت پاتې تالې بیا کوم دی